داسې برابرې نه خوړلې، پیسې به دې تڼې تحصیلي چرې نه خوړلې. د یو سړي که لږ غوندې سړی چرته خوړله، نن دوه خاندانونو به ټکرې نه خوړلې. سپېړې به یې داسې برابرې نه خوړلې، پیسې به دې تڼې تحصیلي چرې نه خوړلې. د یو سړي که لږ غوندې سړی چرته خوړله، نن دوه خاندانونو به ټکرې نه خوړلې. مننه. غزل به وامه چې د لر نه لګېدو ماته د بر نه لګېدو، پخوی د پښتنو چې برابر نه لګېدو. مننه. د لر نه لګېدو ماته د بر نه لګېدو، پخوی د پښتنو چې برابر نه لګېدو. او نه دغه کس په حقو نه زومه کمزورې، نه دغه کس په حقو نه زومه کمزورې، بس غلی شوم په دې چې زما شر نه لګېدو. مننه. نه دغه کس په حقو نه زومه کمزورې، بس غلی شوم په دې چې زما شر نه لګېدو. او همدا سړی چې څو پورې په خپله خېټه موړو، د ده به په هیچا باندې نظر نه لګېدو. مننه. همدا سړی چې څو پورې په خپله خېټه موړو، د ده به په هیچا باندې نظر نه لګېدو. او شعر دی چې بیگامې در پسې د هر نیټورک نه ټرای کوله، سوجه و جانان ستا نمبر نه لګېدو. بیگامې در پسې د هر نیټورک نه ټرای کوله، او سوجه و جانان ستا نمبر نه لګېدو. او دیدن چې د اشنا به پکې نه کېده خاکساره، هغه خو به بیخي په ما اختر نه لګېدو.